سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. الله سبحان الذي اسرا بعبده لیلا. پاک تے آغا ذات چی بویتلو اقبل پیغمبر اقبل بندے بوتلو لیلن طول اشپنا دلتا تنوین دا تقصیر دے. لیلن یعنی دشپی پا یو معمولی غنی حصہ کی بوتلو. اللہ وی حبیبہ دی تا دا مکی پزمکا نبرداشت کئی زدی اسمانونو تا رسوما. دی ستا پا شاعتا چی دی دا دری سلور مقتدیان نبرداشت کئی زدی آغا زی تبیما چی 1.25 نبیان در پسی ادرو ما. اللہ چی چاله عزت ورکی نو سو کی کمولی شی بیا دا دا چا پا کمولو نکمی گی. نو دا اللہ حبیب روان شو مسجد حرامنا مسجد اقصاتا. دلتا سیرت کے روایات مختلف تھی، سو کوئی پا واپسی سو کوئی پتلو. نبی علیہ السلام وی چی گورم مجمع دا جمعہ ڈک دے لویا مجمع دا. فظننت ان یکون لهم امام. زڑکی میں دا خیال راگے چی نن ضرور با دو سوک نا سوک امام وی. او دا آدم علیہ السلام نا ترد نبی علیہ السلام پوری تمام انبیاء ودرولی وی. دا ہر چا پزڑکے با دا خیالی چی نن با ماتوی مخکشا دیکھ لا ٹیم نہ دے تیرشے. نبی علیہ السلام وی زپ دے خیال کیم چی جبریل دا لاس نا اونی ولموی چی تقدم یا رسول اللہ. اللہ حبیبہ مخکشا چرتا چی تراشے التا تمام کائنات مقتدیان جوڑے دیشی امام بس صرف بیاتے. اللہ اکبر. عرض میں کہو ہمدردی گو رہے لاڑ صدرت المنتہا نبر لاڑ جبریل پاتشو یواز روان دے اللہ حبیب امت دپارا اللہ توفہ ورکڑا نبی لئیم توفہ ورکڑا. السلام علیکہ ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ. دری توفے ورکڑے او دا امت دا پاروین زما حبیبہ دا خپل امت دا پارا زما دا طرف نا یو توفہ یوسا. باجوڑ نا وگئی والو اگا توفہ با قبلوئی اوے لاس پور تکے گا نا قبلوئی بے آگا توفہ ہر توفہ پزمک ورکڑے دا خوکلت دتی توفی نمبر چراغے. نو اللہ خپل پیغمبر اسمانو نو تراو غوختو وے پیغمبرہ تعالی ام توفہ در کڑے دا ستا امت دا پارا توفہ دا وسشے وے حبیبہ 50 مزنو توفہ دسو. اس پر دیر پریشانہ شئیے چیدہ توفہ وہ دیر ادرانہ شوا دسو مزنو 50 مزنو توفہ ورکڑلا. نبی علیہ السلام دیر پا خوشحالے قبول کا راکوز شو اسمان کے ورطا موسیٰ علیہ السلام ملاو شو. یا رسول اللہ سیدر کڑی دی توفہ کے دا غپ ازڑکی با ہم جستجو وکنا چی اللہ لطلی دے خوچی سبے ورکڑی سیدر کڑی دی وی امت دا پارے 50 مزنو توفہ را کڑے دا. کلیم اللہ وی لال شد اللہ حبیبہ دا پہ کم کا داستا امت دیر کمزورے دے دا با ان کی کم ہے کا پہ چیوئی چی کمزورے دے امت دا توفہ با پورتا نکی نو دمرا ہمدردی رالا کنک زڑکی ویلے وے کنا ولی بے نکی اللہ دا حرش نا توفہ را لے گل لال تیرا کڑے دا اس دو با نکی نا لاڑی اللہ دی کی تخفیفو کا اللہ ویزا پنزم میں معاف کڑا کہ بیار آگئے. موسیٰ علیہ السلام وی بیائے کم آگا داؤم دیر دی تلو
تاسو دې چکر شمارئ چې تر هغه پورې تلو چې اخر کې څو مزونه پاتې شو 15 پاتې شو نو دا څو چکرې به لګولي نه څه چکرې لګولي دي سو نه کرت د الله پیغمبر تل دې راغله الله کمای کی آسان کی زما په امت چې 15 پاتې شوي موسی علیہ السلام وې د الله حبیبا ورشه پدې 15 کې تخفیف وکا نو د الله نبی وې بس ته موسی اوس مال حیا راضی بس ته اوس حیا راضی د 50 تون الله کم کړه 15 لراله با جوړواله به وې چې یو چکر بل لګولې ونو ایله کار باسان شه واجب مینا دا والله حبیب وی دا 15 پورا دی مال حیا راضی څنګه را روانیږي دا الله محبت مګور الله اکبر الله چې ګوري چې زما حبیب په امت دمر میان دے د امت دمر همدردی دا نو الله وی اے حبیبا زما فیصله نه بدلیږي ورشه امت ته دی وایا چې تاسو 15 کوئ او زبه په کاغذاتو کې 50 لیکما